راشه په خبرتا ته ګولونو خار ده ګولاجی پلازا د صفاتونو مارکیټ ته مون سره نوې لپټاپ راغله کورای 7 ده تاسو کته کورای 7 6 جنریشن ده 8 جی بی ریم ده او 7280 ماډل ده ډیر زبردست اسلم ده 4 ګنټه پلس د بیټری کار کوي زبردست نیو لپټاپ لري خبر ډیری په بیٹھیانو باندې ان شاء الله ډیر زبردستی خامخا دل دراشی پی سی ویژن دراشی پی سی ویژن پی سی ویژن پی سی ویژن په 160 روپیا فرد ته ملاویږي په کشتونه ملاویږي په نقد ملاویږي سره په پی سی ویژن کې نو داسې لیپ ټاپ دی نوې لیپ ټاپ راغلی دی پی سی ویژن ته راغلی دی وزټ وکي او سره یو گیفت ملاویږي ان شاء الله خنه خلې ټاپ دی کتا شو ته په کار وی سره په پی سی ویژن کې ملاویږي که سعودي عرب کې کم مرګري یا په دوبه کې په درهمو کې په ریالو کې لیپ ټاپ ما خلی په پاکستان نو پیسو کې 160 روپے فنڈ ہے مند ملاوی گی ارزان ارزان لیپ ٹاپ پہ نقد ملاوی گی پکشت ملاوی گی زر تو در راشے پی سی ویژن پی سی ویژن پی سی ویژن پی سی ویژن پہ گلونو پہ خار کرے تا گلاجی پلازا کے لازمی ویزٹ ہو کے ڈیرہ مننا حلا حافظ